تعلیمی سرگرمو سره غیر نصابی سرگرمه د ماشومانو په نشو نما کې یو ځانګړی کردار ادا کوي. په چارسده عبدالولی خان سپورت کمپلیکس کې نن د چارسدې ګورمنټ ګرلز پرایمري سکولونو سالانه تقریب وشو. په دې تقریب کې ماشومانو رنګارنګ ټیبلوز، پی ټی، ترانې، نعتونه او خاکی وړاندې کړي. تقریب له راغلي ګلالو ماشومانو رنګارنګ کپړې اچولې وې، کوم چې د ګراوند ماحول نور هم رنګینه کړی و. راغلي ماشومان ډېر زیات خوشحاله وو. زبان منا دل تراغلی و دل تلو بکو دا دیر کلی ماحول دی. تقریب لراغلی ما شو ماهین کما چه دزر مریض هم دا وای چه سبق با هم ما او لو بی با هم کم مونگا دل تا مقابلی راغلی جو مونگا پخفل سکل کی سبق زاده و اخو دا لو بیم پکی کم دا سالانه تقریب د چارسدې اس ډي ای او مس نادیا په مشرۍ کې وشو. دا مس نادیا وینا ده چې دغه شان سرگرمی د ماشومانو نشونما کې غټ کردار ادا کوي. دا زموږ تحصیل چارسدې سکولونو ماشومان دي. 261 سکولونو کې چې کوم کو کریکولر اکټیویټیز یا کریکولر اکټیویټیز وکړو په هغه کې چې کوم ماشومان زموږ پوزیشن یې واغستې په دې وخت کې د هغوی پرفارمنس تاسو مخکې دی. د چارسدې ګورنمنټ ګرلز پرایمري سکولونو داسې قسم سرگرمۍ د چارسدې عوامو او مور پلار ډېر ستایلې دي. د دې تقریب مهمان خصوصي د چارسدې نائب ناظم حاجي مصور شاه وو. تعلیمی اداروں کی غیر نصابی سرگرمی د ماشومان ذہنی او جسمانی تربیت کی غٹ کردار ادا کی. د چارسدې محکمہ تعلیم داڑخا داسی سرگرمی کول د ماشومان د روښانه مستقبل لپاره غټ ضمانت دی. د کیمرمین مراد سره محبوب علی، مشرق ٹی وی، چارسدہ.